منګه ډیر زیاته مننه کو د یا قربان د سمره لړای چې را جوړه شوی دا نو دلته زمنګ سره کومک ته د محمد فواد صاحب څوک چې اسسټنټ کمشنر دی د بنو دا غي سره ډیر زیاته مننه کو چې زمنګ سره شریک دي زهیب خان اډیشنل اسسټنټ کمشنر دا غي سره هم ډیر زیاته مننه کو چې زمنګ سره ناش دي عزیز الله جان اډیشنل اسسټنټ کمشنر دا غي سره هم ډیر زیاته مننه کو کم چې تاسو سلماناز کوم سرونه چې لدیزه اوچتیږي نو پاغه کې زمنګ سره فرمان دی په زمنګ میوزیک ټیم چې کم دی فیصل عباس دی امانت علی دی اورنګزیب دی ذوالفقار دی په طبله باندې طبله د هنر د لپاره بیا فنکاران ته پته لګی چې سندر له سمره ضروری ده زما وړاندې بلنه ورکم محمد علی مروت تا محمد علی مروت Marina